دا کلام دپاره بلنه ورکوم خوږژبي شاعر ښه شاعر فضلي ثبات عبید صاحب ته چې هغوی راشي او خپل کلام زموږ سره شریک کړي. فضلي ثبات عبید صاحب. ټولو محترمو ته او شریکه السلام علیکم. او دا څه مخکې خو وقار ته بیا مبارکي وایو د دې کورنۍ ته او الله دې ښادي بخته ورکړي. مونږ په یارۍ کې د ډالۍ د وړلو نه یو عادت مونږ په یارۍ کې د ډالۍ د وړلو نه یو عادت مونږ چې یار له زو ګېډۍ د ګلابونو تړو او عابده مونږ د بل انسان د زړه کعبو رانهوو او د الله کعبې ته نیت د ثوابونو تړو. خپل زړه چې دې نه وي یاره مه راځه، تش زما د زړه دپاره مه راځه. زه به ستا د کور په لاره نه درځم، ته زما د زړه په لاره مه راځه. خپل زړه چې دې نه وي یاره مه راځه، تش زما د زړه دپاره مه راځه. زه به ستا د کور په لاره نه درځم، ته زما د زړه په لاره مه راځه. چې زړه کې لاره کوي خبره دې ته وایي، چې سړی وزنګوي سندره دې ته وایي. سر سره سر جنګول خو هېڅ خبره نه ده، غر سره سر جنګول ډغره دې ته وایي. چې د خیرات په نیت دیدن ورته ورچوې ته ډېر سپکاوې زما د غاړې د کسکول به وکړي. مینې تللو له ډېر سپک کاڼي راغستې دي تا، دا به د غرونو سره تلې د دې تول به وکړي. په ما که تندرونه اوس پرې باسې نو پرې باسه، په خپله مې اوچت کړلې اسمان مې درته ووایي. ته دومره پوه نه شوې چې دا غږ د مینې غږ و، عبیده لیونۍ شي عبید جان مې درته ووایي. په ما که تندرونه اوس پرې باسې نو پرې باسه، په خپله مې اوچت کړلې اسمان مې درته ووایي. ته دومره پوه نه شوې چې دا غږ د مینې غږ و، عبیده لیونۍ شي عبید جان مې درته ووایي. دا یو غزل دی چې غواړي چې د څوک د لیونو په شان، غواړي چې د څوک د لیونو په شان، ولې ورته ګورې د پردو په شان. او ډېره استازي پکې خوند نه کوي، ډېره استازي پکې خوند نه کوي، مینه خو مزه کړي د وړو په شان. ډېره استازي پکې خوند نه کوي، مینه خو مزه کړي د وړو په شان. او نور به مې د مینې درته څه وایم، نور به مې د مینې درته څه وایم، یاره په ما ګرانې د پښتو په شان. نور به مې د مینې درته څه وایم، یاره په ما ګرانې د پښتو په شان. او مینه پسرلې سندره پیژنه، مینه پسرلې سندره پیژنه، ژوند ته خو لږ ګوره د ژوندو په شان. او وښایه ګناه راته راوښایه، وښایه ګناه راته راوښایه، ولې سترګې اړوې د غلو په شان. خو ته مې د سندرې په شان مسته کړې، ته مې د سندرې په شان مسته کړې، زه خو دې غمجن کړم د ټپو په شان. ته مې د سندرې په شان مسته کړې، زه خو دې غمجن کړم د ټپو په شان. راشه نوم نشان د عبید ختم کا، راشه نوم نشان د عبید ختم کا، ستا پوکي ته پروت دی د ایرو په شان. راشه نوم نشان د عبید ختم کا، ستا پوکي ته پروت دی د ایرو په شان. دا یو زوړ غزل دی چې ړانده نه و دا خلک خامخا به پوهېدل، ړانده نه و دا خلک خامخا به پوهېدل، زما او ستا چې یو بل ته رنګونه زیړېدل. او سرونو باندې وشولې سبل شانتې کاڼې، سرونو باندې وشولې سبل شانتې کاڼې، څه دلته پرې کېدل څه ټیټېدل څه خرڅېدل. سرونو باندې وشولې سبل شانتې کاڼې، څه دلته پرې کېدل څه ټیټېدل څه خرڅېدل. او کچه به و دا کار ولې پیغور پکې د څه، کچه به و دا کار ولې پیغور پکې د څه، سبل چاته خو نه و خپل جانان ته مې ژړل.
او په زړونو کې مې ځای کړلې دعا راته کوه په زړونو کې مې ځای کړلې دعا راته کوه زما د مینتوب نه مخکې چا درته کتل او زما دا بده ورځ او ستا دا دومره سخاوت زما دا بده ورځ او ستا دا دومره سخاوت چې ما ته په خندا شوې که دې ما پورې خندل او دې ډېرې بې ننګی کړو درله نور د مخ نه ورک دې ډېرې بې ننګی کړو درله نور د مخ نه ورک هم ته وې چې به ستا نه ګلابونه شرمېدل او سزوسن پرستومه بیا بیا مینېدم سزوسن پرستومه بیا بیا مینېدم ستا په مړاو سترګو راته بیا بیا راکتل او هر وخت چې مرور کړې په وړه خبره ځان هر وخت چې مرور کړې په وړه خبره ځان عبیده ورته ګران بشي اخر په خولا کول دې زمانه